یو سړی شروع د ورځې د دین وکړه چې الله یې ونه منله په دې ورځ کې به خیر وي ته خو بیا ډېر کمقلې که دا سوچ کوې چې په دې کې به خیر وي دا خو بیا ستا کوم عقلتیا ده چې د کوم رب نه چې زه د خیر امیدونه ساتم د هغه رب د نافرمانۍ نه ما د ورځې شروع وکړه د کوم ځای نه به دا رب ماله خیر راکړي او څنګه به ماله خیر راکړي او څنګه به زما په ژوند کې برکت راشي نو خبره مې د هغه ملګرو کوله کوم چې سحر د مانځې اهتمام کوي او تاجود نه کوي نو دا یعنی ما ته داسې ښکاري چې تاوان کوي تاوان په دې کې دا تاوان نه دی ګټه خو یې کړی چې سحر لمونځ کوي خو تاوان دا دی چې لس منټه مخکې راپاسه شل نیمه ګنټه او په دې ټیم کې د شیطان سړي ته خوب سخ خوندور کوي ځکه حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کله یو سړی ویده شي شیطان د سټ په دې طرف کې درې غوټې ورواچي درې غوټې او په هره غوټه باندې دی څه چوپ کوي اوده شه تا ته اوږده شپه پرته ده په هره غوټه باندې او ځکه تاسو ته د هر سړي ته پته چې کله ته راپاسي که نه اوس سړی کله نه کله راپاسي سبحان الله دا شیطان دومره دا خوب مزیدار کړی او ته راپاسي دې ګړۍ کې دي که تو سحر منځې ته شپږ منټې دي اذان ته څو منټې دی وایي اوده به شم بیا به راپاسي یعنی شپږ منټه کې ته کوم خوب کې ته خو ما په دې پوه کړه لس منټه پاتې زه لږ ساعت بعد په دې کې ته څه کوې خو دا نور څه نشته هغه غوټه ده هغه شیطان چې ورکړې ده چې اوده شه شپله څه ده شپله اوږده ده نو لږ مخکې راپاسي مزې مزې به وي ټولې مزې تاجود وم ویتر وم الله ترې وژړل وم دعاګانې دې مو وغوښتو ښه په ټیم سهار مانځه ده راغلې پکې دوه رکاته دې وکړو بیا دې تاجود وکړو تلاوت دې وکړو بیا دې ښکلی د امام سره لمونځ وکړو ښه په یعنې داسې طریقې سره چې ته ویښې او بیا دې لمونځ وکړو بیا د سهار اذکار وکړو بیا لاړې خپلې دنیا دپاره ووتې په دې ورځ کې به برکت نه وي څنګه به په دې کې برکت نه وي او څنګه به په دې ورځ کې خوشحالي نه وي چې هغه شروع چې د هغې شروع دومره ښایسته وه نو د دې ورځې ختام و ختامه مسک د دې اختتام هم بیا ډېر مزیدار وي پوه شوې زما په دې خبرو کې یو حدیث کې داسې راځي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ کې د یو سړي تذکره وشو چې دی د شپې نه راپاسي ولې د هغوی په مخ کې د هغوی په مجلس کې دا تذکیرې نه کېدې چې پلانې سهار منظرې نه راځي د شپې نه راپاسي یعنې سهار منظرې نه راځي نه نه حاشا وکله صحابه کرام او د پیغمبر شاګردان او دوی د سهار منزل نه راځي او نه د یو سړي تذکره وشو چې دی د شپې نه راپاسي څه مطلب دی تاجود نه کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ذاک رجل بال الشیطان فی اذنی دغه سړی هغه سړی دی چې شیطان د ده په غوږونو کې مچازي کړي دي ځکه دی نشي پاسېدی نو دا عظیم عبادت دی صحیح مسلم کې حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی افضل الصلاه بعد الفريضه صلاه الليل د فرض مانځنه بعد بهترین منځ او عبادت هغه د شپې ده مسته په فرض او پسې غره منځ هغه د شپې ده مسته امام احمد یو حدیث راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان فی الجنه غرفا په جنت کې ناشنا کمرې دي تمر ناشنا دي چې ترى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها دا دي چې ناشنا کمرې دي چې دن کینې نو بهر دته هر څه ښکاري بهر نه دن هر څه ښکاري داسې شفاف پړقېدونکي صفا کمرې دي بس دغه ځای پورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره وکړه فقال فقام اعرابي یو بانډچی پاسېدو وی لمن هي یا رسول الله دا کمرې د چا دپاره دي قیمتي سوال دا دی یعنی دا بنډچي ډېر هوښیار سړی دی د کمرو خو موږ ته پته ولګېده خو د دین اهمه دا ده چې دا د چا دپاره دي لکه دا طبیعت چې عامو د مسلمانانو وي چې د جنت په باره کې څه واوري دا ډېره مزه ورکوي چې جنت کې به صحیح او سبا ته پوښتنه هم کوي چې جنت کې به دا څنګه کېږي او دا به څنګه کېږي او دا به څنګه کېږي او دا یو قیمتي سوال داری چې دا جنت دی د چا دپاره که نه قیمتي نه دی دا ډېر اهم دی چې ته په تفصیلاتو کې پرې اوسي لکه هغه بانډچي راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواره ویا رسول الله قیامت به کوي
دم دیسی سوال دے چی عام انسانان مسلمانان ڈیر خواقی یہ قیامت نخی بسی قیامت تنیجدی بسنگ کی گی قیامت بکل رازی او پا دی موضوع چی بین که دا خلق ہوتا انتہائی پا توجہ ناسی کنا دیر پا توجہ ہوتا ناسی او توجہ لور کول پکاری دکی جگہ ٹھورست خردین او اہم خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا سوق بعد آوازو کو آگا تھا ابانڈا چکیا نا چکیا لے سوالو کو جواب بولا پاٹھے مورنکو بیا سوق بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی شو آگا سائل آگا تپوس کو ان کی آگا وہ دلی دویا رسول اللہ زیمہ وہی ستہرے دولا کڑے دے کاشی تپوسو ناکی اہم نقطہ دارا ستہرے دولا کڑے کاشی تپوسو ناکی اسی دا تپوسو ناکی چی قیامت بکل رازی یا تپوس کے چی دا قیامت راتلو سکی نخی دیا قیامت برازی سنگاو دا حساب کتاب بسنگ کی گا دا بجو سکی گا دا بجو سنگ یو بل اہم سوالوں دیکھنا آگے طرف تستا ذہن کسی نزی تا تہرے کڑے آگے دا پارا یا رکا تہرے دیو رکڑے کنا کدا ورز پنزوز رکال دا کبدی ورز لوی سختی دی کبدی ورز جہنم براوڑے کی عرص کی گی تا تی اللہ ساتھ رہے دا دیرہ فائدہ من خبر ہے کدیرم سخت دا خطا تسدہ تا تا سانے زگی تا تیرے کڑے او کا تیرے دی نہیں کڑے او دیری تا پوسنو کی او دیر پیزان پوکی خطا تسخت دا نو دا جنت پا بارے کی تا پوسنو جرا جنت سنگ دے او دی کے بس سنگ او دی کے بس سنگ یو اہمی نقطی تا اس را سوچو کہ دا دی دا چا دا پارا کہ جنت ہر سنگ دے خدا خو اللہ ورکی آگا چا تا چا دی دا پارا سکڑی او کتر جنت پا بارے کی دیر معلومات حاصل کی دے دا پارا سکڑی ناوستا پا نصیب نے جی دی باندے چی دیر قیمتی تا پوسو کو چی یا رسول اللہ من خو پوسو جی کمری دیر قیمتی دا خود دی دا چا دا پارا واو را چا دا پارا جی دی حدیث کے اسو کارون ذکر شیوی دی غوگو تکید قال لمن اطاب الکلام دا کمری دا آگا چا دا پارا دی چی خبری خیستی اخلاقی یعنی اخلاقی مسلمان و اطعم الطعام او خوراک خورئی پا غریبانانو پا محتاجانو پا ملگرو پا میلمنو تا طول بگی دندران بخیل ننے تا اللہ پدار کی لگئی و ادام الصیام درے ما صرف فرض روجو تا ندے پروت فرضی روجی چی ختمی شنو بیا دے نفلی روجی منیسی سو خبری شو دری وصلا باللیل والناس نیام او دشپی منز کئی پا دیسی وقت کی چی خلق او دبراتی سو خبری شو کمی کمی خستا اخلاق خوراک پا خلقو خوری نفلی روجی نیسی شپی تاجد کئی در قیمتی دا خستا دا مزیدار کمری دا اللہ دا تنصیب کئی خدا سنور کارونا گران دی اس گران دی چی سو کوششو کیا دا اللہ نے او گوڑی سبکی گرانش دی خیستا اخلاق خلکو لکھورا کرکو لگو اسمو تابر نپلی روجی نیسا نپلی روجی دام نیچ ہر روز روجی نیسا اب تک دو میاش کے دری یو روجی دی ونیو دو منی سبیا دی ونیو دری منی سبیا دی ونیو دا مطلب دے مطلب داری چی دے طول کال پر روجو کی سی مصروف ہے دا مطلب نیچ دے روز آن روجی نیسی دا مسان کار دے نو دا شپی را پاسی اللہ تا ودریگی چی خلقو دی لازم نیچ دا شپی را پاسی دے بجو شل رکاتا کیا سلوی اخبار را پاسی سلور رکاتا کیا دو کئی را پاسی اللہ تا ودری نو دا فضیلت تے دی او زکا یو حدیث کی دیسی مرازی دا عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ روایت تے امام ترمیدی امام بن ماجرہ وڑے تا سو تون جنت تا ننو تک وڑے کنا کنا وڑے کنا طول داوی چی منگ جنت تا لار دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ تھا یا ایوہ الناس اے خلق افشو السلام سلام خور کئی سلام خور کئی سمت کب دے قیوب البانی سلامون آچے ہوئے تو سلام بتشتی صحابہ کرام و طریقہ سوا چکل با پلار روانو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کیم ذکر کردی دی وی چکل دو مسلمانان روانی دی حدیث تا وکی دا او پا منس کی دیوال را گئے کانے را گئے او بیا یوبل سلام له شو بیا به سلام کی زمونږه غا یو ورځ بعد به سلام له شو او دی ګونی ته بدل کی شي ګور پرو می مونږ له شو بیا سلام ته سوره یا مثال کې چرته د یو لاړ یو تر تر بل لاړ بل تر ته یو زیو شي
سوق بعد دیو بل سر ملاوش دیو بل نبیل کو جدای شیوی دی سلام بیو بل ناسی بلکہ قیامت نگو کیو دا ذکر شیوی دی چی خلق با سلام پا آگا چا چی چی سوک پی جنی چی سوک پی جنی زرز داویم چی دا خو آگا دور دی چی آگا پی جنی پا آگا سلام ناسی او پختنو کی خلا دیر دی سی دی چی سلام پا جیسے ہوئی پا خیر آلی یعنی کچی دومر پا خیر آلی ویقو سلام ہوا ہے اور پسی پا خیر آلی ہوا ہے افشو السلام سلام خور کے دا جنت تتنو لار دا دویم و اطعم الطعام پا خلکو خوراک کوئی غریب یتیم مسکین محتاج ملگرے میلما پلوان بچی خزا مور پلار دا طول پا کدن نرال پا دوی خوراک کوئی خرچی پی کوئی وصلو الارحام او خپل ولی پالی وصلو باللیل والناس نیام او دشپی موز کوئی چی خلقو دی تدخلو الجنت بسلام جنت تاو بسلامتی اصر زیدہ دا پیغمبر طرف نا گرنٹی سو کارو نی سلو سو کبا ذکر کی سلام خور کی خلقو مال خوراک خپل ولیانی پالی دشپی تاجود کوئی چرت بزی بسلام بسلامتی اصر این ده هر قسم تکلیف نه پا سلامتی ها که جاگه پا قیامت کی ده تبتی جنت تواوی ابو امام الباهلی رضی اللہ عنہ روایت تا امام ترمیزی را وڑا گو تا کیه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی علیکم بی قیام اللیل لشپی ده منز گره کوئی ده دی خیال کوئی فا انہو دعب صالحین قبلکم سمر نیکان خلق چی تیر شوی دی کنه سمر نیکان کاغد دی امتی او که اگه ده پخانو امتون دی اگه طولو بده شپی تاجود کوئی وقربه الى ربکم وقربت لکم الى ربکم او دی تاجودو دلاسه بتاسو نجدی شیخ پل ربتا ومکفرت لسیئات دی تاجودو سربا اللہ ستاسو گناون وریجی ومنهات عن الاثم او دی تاجودو دلاسه بتاسو گناون ومناشی سو خبری شوئی بیا سلور سوک بے ذکر کی تاجود کوئی ذکر چی رب تبا نیج دیشی بس تاو ما دوی گناون نبا بچ شی استاذو لیر اچھت دماغ تی ما کسی با انگلیش کی ہوئی دنی اکانو لار دا اللہ تبا نیج دیشی گناون نبا بچ شی او گناهونه با دی وریجی سلور خبرشو چی دیتیم که سلیتا نیاد زبا دا امید امیدونو بانی دنیا آباد دن زبا امید ساتم چی انشاءاللہ تا استا با سبا میادی سیب دا سبا پوری اخوات دوم را اوگدوم نزم زکا چی اما تا اس بتاو لگی خود دا امید با ساتم انشاءاللہ چی سبا بتاو سبا پوری آدی او چی دا تا استا اسم نیاد نگر دا تا سو پا تاجودو بانی را تیزی من کسو کی آدھے و کنے آدھے وما علی الا البلاغ وما بنی بینول دی وما بنی رسول دی اخوات تپی عمل کے نکے تپی یادے نے آدھے اغسطا کار دی خوزیر تخب سر اسان پختو کی یو یو ٹکی رتا واضح بینو کنے زمان پختو لگے سخت دی کہ زمان پا دی پختو کی سی یا زمان پا دی الفاظو کی مشکل الفاظی اب ما توائی چلا گئی وضاحتم کو انو زبر سرد مشکل الفاظ و بیا ترجمه براتم کم دا پختو ترجمه برات پختو تکو دا قیمتی خبری دی دا یادی ساتی امام حاکمی روایت روڑا دی توقعی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اتانی جبریل جبریل علیہ السلام پا ما پسر آگی وی ما توائی چی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم عیش ما شئت فا انکا میت دان عشنا خبری جبریل کری دی وی ما تیوی چی یادکا دا خبر چی سمر جون تیرے تیرے کخو یادکا چی مریبا ایتا زمو دا پار اوچت نصیت تے گورے کتا پا دیتا ما پروتی چی زبا شپیتو تا رسم او یادا برسم لا وقشتی نا شپیتا او یانا سل اے دو سو ایک ازا خو بیا مریبا بلا لار دی نشتی او چی مرشو چا تا مقام اللہ تو اس طرح پر سوچ کرو بیو تداوی و احبیب من شئت فا انکا مفارقو او دا چاسر چی محبت کے کوئی خو یاد کچی تبتی جدا کی گئی ورس نو چرت دا چاسر پا محبت کی مطلب دا چرت چاسر محبت کی دوم را ورننن اوزی
چک پل آخرت تبا کسی کی جامعی شر پارا اسر پاتی کی دو علم نہیں لازم بتی جدا کی زمانگ نا سمر خواگخ پلوان ملگری جدا شوی جمانگ سر محبت پلاران دیرون تری بچو باندی سر قربانو تو جدا شوی میان دی تری دی چان بچی جدا شوی دی چان رونا دی چان خوان دی چان خزی دی خزون خواندان ملگری دا محبتون دا دنیا دا دا دید پارنی دی چی تر دید را سخپل دین خراب کی دا ساتا خدا و سرم یاد ساتا چی تب دا دی سڑینا جدا کی گی بیلتون با لازم رازی دا حتمی فیصلہ دا بیلتون برازی نو بلا دا یاد کار وعمل ما شئت فا انکا مجزیون بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا جبریلو یاوی چی سکے کوا خو یاد کار چی بدل بیرتا ملاوی گی ایخ کوری خبر اے چی سکے کوا خو خیاران دیتو پر یالو پر روپے و پر ڈالر منگ پوئیو کنے پوئیو پا حالاتو باندی و پا ٹک ٹاک و پا فیس بوک و پا انٹرنیٹ باندی پوئی گئی کنے پوئی گئی نوری پا دی نے پوئی گئی چی دا عمل ما تبا کئی و کما جنت تبوزی پا چی سکے کوا و یاد ایکا چی سچیم که دی برطا بدل ملائی یا خی یا بدا اگر استخبال کار دی بیو تا داوی وعلم او دا یادکا ان شرف المؤمن قیامه باللیل پیغمبر یادکا دا خبر دا مؤمن طول عزت تشپی بتاجود کی پروب دی سمت کر دی چی شپی بتاجود کی عزت پروب دی اونو سر سنگ بکی عزت پروب دی او صحیح پوش عزت تشپی بتاجود کی سنگ گئی سوکنی شی جی بھی سنگ دلتا چاہ سی بارک اللہ فیک کم سڑے چی دشپی تاجود کی رب العالمین بے خلقو تا عزت من کی ملائکو تا عزت من اللہ تا عزت من شوی دن اللہ تا عزت من شوی ملائکو تا عزت من شوی دی مخلوق تم اللہ عزت من وعزوهو استغناوهو عن الناس او دا مؤمن عزت پا دیکن پروتے چی دا خلقو نزان او دا خلقو سر چی کم مالون او کم دنیای دا گی نزان بے پرواکی سناشنا خبر جبریل علیہ السلام کرد وی دے خلقو سر چی کم دنیا دا چی ردین نزان بے پرواک ہوتا با خی عزت منی کنا دیسی دا کنی دا اس کا دا چا مال تا پسکی گا یا دا مال تا پار اخوال ورزی بیا بری دا کہ عزتی دا کم چی وستے او چی سمر دا دی خلقو دا دی دنیا نو دا مال نو دا دی قسون ازان لری ساتی دمر با عزت منی نو جبریل علیہ السلام سو خبری ذکر کمی کمی چی سکے کوا بدل بے ملاوی او چی سمر جون تیرے تیرے کا مرگ برازی چی چا سر سور محبت کے وی کخو جدا کی گی بتا چی سوک دشمی تاجود کی عزت بہتا ملائی وی یو پاتی شو دخل کو دنیا نزان بیزار کرلا بدل عزت ترکی دیر فائدہ من آئیت تی او امید دی جستا سوزرت بکوشے وی انشاءاللہ یو حدیث کی دیس رازی سبحان اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا امام ابو داود رو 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 من قام بعشر آیات لم یکتب من الغافلین سوک چی دشپیت دوم رتا جودے کی چی لس آیتو نپکی ہوئی سو لس دا گو ردیر لگ دی قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس شپگ قل هو الله احد الله الصمد لم يرد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سو لس یو رکات کے لئے سورت ہوئے بل کتاب بل ہوئے دیرو گئت دیکھا نا کنسٹر ہے کئی بلی چاچی داوی دید غافلانو دلشت نووتو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ومن قام بی مئت آیا کتب من القانتین او سوک چی پاکی سل آیت ہوئے پتا جلو کی اللہ با دے پا آغا خلقو کی شمار کی چی کم اجزی کون کی دی او دا اللہ پا مخی خشو کون کی دی یعنی دا مرتبہ بے اچھتا دا
ومن قام بألف آية أو تشاتي الزر آية تنوي كتب من المقنطرين آغ كسانو كي بشمار ليشي چه خزاني ولا اللور كلي وش ده خزانة سدا نيو حديث كي دي سراغري دي مام طبراني روڑا والقنطار خير من الدنيا وما فيها او دا خزاني دي سيدي چه دنیا و دنیا كي جسر دا غينا غورتي چه سو آيات ووي زر آيات دارت فايدة ذكركم امام ابن حجر رحمه الله دا خبر ذكر كري دا وإذا تبارك الذي بيده الملك نوالا دا سورة ناس بوري دا زر آياتون يدي سوسي باريشو دوا تبارك الذي نوالا الذين يوكم دير شمس باريشو روكي سورة ناس بوري دا زر آياتون يدي دا چي چاوي دلب الله خزاني ورك نو دا دي منزل ير احتمام كوي خد دي وقت شروع كي دا مصوتن دا منزل بعد اکثر ملګری ته پوس کی تاجور ټیم کم ہے ما سوچتے ہیں دمانزے نے بعد وقت شروع شو سہر درا خطو پوری او غور وقت کمی ہو دی سہر تنیش دی طریقے سر دو دو رکات کوا جی سمرے کوا لیش پو دا پیغمبر طریقہ سوا وی ترو سر بے یولس رکات کوا یولس رکات کسو کی زیادتی سوک شل کئی شپالس کئی دیرش کئی سلویخ کئی کمی اتک کئی شپک کئی سلور دوا اٹھو جائیس تھی ابو الدردار رضی اللہ عنہ بناشنا نسیت ملگرو تکو وی سومو یوما شدیدا حرو دا آگا ورزی روجی نیسی پا کم ورچی گرمی دی رئی دا گرمی چی دی رئی دا ورزی لیسی چلی نا گرمی دیر ہی نسی اگدی یوا او دوی مسی سخت ہے دو خبری دیگن وی دا دی ورزی دا روجی نسی ولی وی چی دا دی ورزی دا گرمی دا روجی دیونی وا نو چی دا آخرت تا گرمی ندی اللہ وساتی نو بیا بے داوی وصلو رکعتین فی ظلمت اللیل لظلمت القبور او دو رکات دا شپی کوئی صرف اللہ تا ودریگی پا تور تیارکی چی بچ شید تیارو دا قبرنا کنن تا پا تیارکی اللہ تا ودری دی کنن سبال قبر کی چی پروتی پاگا تیارکی بدا اللہ مل گری دے ناشنا نصیحت کرے تھی نو قیام اللیل اچت عبادت اہم دی پسی چا جڑلی دا مرک پا وقت کی معاذ بن جبل رضی اللہ پا جڑاشو ملگر ہوتی معاذ دنیا پسی جڑوی نا دنیا پسی نا جڑم زن کا دن کی ما آس على شيء من الدنيا زب الدنيا بس نیم خبا خدری خبرو بس خبا على ضم الهواجر اگر یعنی سن اشنا مومنانو دیونیو چی اگر لند ورزو اگر روجی وی اگر اگدی ورزی بوی و گرمی بو اگر روجی اگر انا نوری پاتش و قیام اللیل او دشپی تاجود ومزاحمة العلماء بالركب او دا علماء بمخي زنگنان ما تول دا علم دا يزدكول دا پارب دا بسي جارا او زكا ابن المنكدر رحمه الله بوي ما بقي من لذات الدنيا الا ثلاث وي دا الدنيا خوندونا اس خوندونا ندي سوا دا دريونا دا الدنيا طول خوندونا وي بدري كارونو كي دي قيام الليل دا شبه تاجودو كي خونده ولقاء الإخوان أو أغم القروس رملاقاتون إلى الله باريوس رملاقاتي والصلاة في جماعة وفرز موج بجمع كول طول خون بدي دري كارون كيدي ندي دي دير اهتمام كوي أو دا جذب بسلي كي سنگ رازي يعني كتو جاغ أسباب زي سنگ دشبي تاجودو كم نو طول ناولاني خبر چستا نيت رشتي ني أو بخي إرادة دي رب العالمين توفيق در كي والله چي دشبي تو دشي كناو سار دمانزي إرادة دي دی سار منزل بغیر دا ٹلی او دا ٹیلیفون او دا چا دا آواز نسڑی را پاسی کنا دکا چی ارادو دی پخی نیت تی رشتی نی دکشن دا شپی چو دکی که دا نیتو که ارادو که چیزا بدا اللہ دا پارا تاجود کم اللہ بدا توفیق در که ورسر دعا گانی دا اللہ نو تزکی چی اللہ توفیق در نکی نو دا کیلو کم بل چی معمولی یا دا کیلو نم کم دا دیو چی تول
اچھر تیتنی شو چھتا ہو لجی سو پر اللہ توفیق نہیں در کر طول خبر دا توفیق تلک سنگ جی مشہور دا واللہ لول اللہ مہتدین ولا تصدقنا ولا صلینا کچھر تعالی نوی غختلے کنا نو نبا منگ تا ہدایت ملاو شوئے نے نبا منگ منزونہ کڑے و نبا منگ صدقی ور کڑے و دا خطول اللہ تربنا توفیق درشان دو رزی دینداری کوا دشپی با دی اللہ زانتا مدرائی دا دیرا اہم خبر یادک او زکر امام حسن بصر رحم اللہ بسی او کس را گئے وی ابو سعید ابو سعید ابا سعید دا غی کنیتو وی زب یعنی طول شپا ارز می دا ارادهی چیزا با دا شپی پاسم او دا شپی جو دا کیگم دا اراده می او دا قیام اللہ سلم دیر محبت تی تردی چی دا او دس اوبم زن دا تیاری کیدم جانماز تیار کیدم فما بالی لا اقوم خوبیم زنیشم پاسی دا چی سی چلی آغا و توی دا ارزی گناون مکو چی دا شپی دی زن تا ودرائی دا ورزی گناونا مکو چی دا شپی دی زن تا ودری اگر رب زن تا دا شپی اگر سوک نو ودری چی دا ورزی دا غنا فرمانی کئی نو سمر چیستا دا ورزی گناونای دومر تا دا شپی با کمزور پتا جودو کی زکر چی سنگ دا ورزی تا دا غنا فرمانی یعنی که دا شپی دا غنا زن تا ودری بی خودی نو ودری زن تا نیو دا اهم خبر بلا اگر اسباب چی دا اید وقتی او دکیده ایچی سڑی دوم رو دیشی چی سو گنٹی خوب که دی بیار پاسی تاجود رو کنه او در طول طول شپکی ناسته دی سر اکثر در سلینا یعنی تجربه خبر پا در شپا سلینا تاجود سی درشان در مصبخین در قیلوله نده لک سات لو دکیده در دیر فایده من قیلوله یو دیکی دیر خیر اچوله دی خوب که اللہ قیلولہ سوتا ہو یعنی تقریباً دلہ سمین تو نیم گھنٹے پودی تا قیلولہ دا قیلولہ نو یعنی سوا چی منگا کو دری گھنٹے و سلور گھنٹے زمان پرو چی او اسے میں کلو قیلولہ میں کو دا قیلولہ چی قیلولہ ستا سلور گھنٹے دنو چی رشپی خوب بدی بیا پسا حال قیلولہ دی تو چی سڑے صرف زانہ تازی کیا دارے تو ہوئے برکت پاگا لگ خوب کی لکا منگ سردی شیوی تبیتی بیا برابری دیکھ دیر برکتی او زکر دا امام حسن بصیر رحم اللہ بارکی دام رازی چی آگا یو سخل کو بانی تیر شو بازار کی او دکھ دا قیلولی دا وقو اگوی چگی والی او سامانون خرسو لورا شو در شو بازار سم گرم نو آگا دا تا اوسو کوی دا خلق بکیدی سی خوب نکی نو آگو تا این دوی خوب نکی وی چه خوب نکی نو شپی ما تا بدخ کاری شپی بدخ کاری سمت دو دو شپی طول لخوب ده تاجود نیشه را پاسی او زکر بازو آثارو که دار اگره چه ده منافقت یو نخه دادا چه او سڑه پا بازارونو که دورزو چه دورزی ده پا بازارونو که و پا مزدورو که چه وی او ده شپی ده ده منافقانو پشن پروتی لرگی پکٹ کی پروتی تا منافقت نکھا دا دا شپی لرگی دے او دا ورزی با بازارونو که با مزدورو کسا کئی چکے ہوئی اللہ جا مونگ دا دی منافقت نلری ساتھ دا اسو خبری چی تعلق ساتھ تولے دی عظیم عبادت سرا اللہ سبحانہ وتعالی دی منگل توفیق کرا کی چی با دیبان عملو کوششو کئی ارادو کئی دا اللہ نے او گواڑی او لازم نلے چی اگد تاجود کئی دی اسو نے شورو کا خون بے والی او بے وقفل توقدے کی تلاوت پکی کوئی او دارے تا فائدہ ذکر کم چی قرآن زان سر نیویم شی کیو سرائی چی دماتے دودری سورتونی دیزا بسنگ تاجود کوم دا بسنگ اگدش خکول ازان تا قرآن نیسا او خکولی طریقہ دا توقیم دنن تاجود شروع کا برکتیش پدا دا جمعیش پدا او شروع دا سور بقری روکا یو سو مخا بکیو ہے کم جگی چی بودری دی نخا پیو لگو سبا دا شپی بیا مخ کیو ہے تاجود ہم کا ورسر قرآن ہم کا تک سم راجر اللہ تا ہو جاڑا بکیم دعاگانی مگوڑا مسئلے با دیم حال شی دنیا دیم خیستش و آخرت دیم خیستش اللہ دی بمگل دا عمل کولو توفیق را کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.